د قطر هیواد پخوانی امیر وفات سو. د پخوانی امیر د وفات په تړاو د افغانستان د اوسنی حکومت مشرتابه چارواکو پخوانی ولسمشر کرزي د افغانستان لپاره د امریکای پخوانی ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد او نورو د بیلابیلو هیوادونو په نړیوال او سیمهییزه کچه ادرسونو تسلیت وړاندې کړی. دا چې د قطر وفات شوی امیر څه ترسره کړي د قطر دپاره د افغانستان او د قطر د اړیکو په پراختیا کې څه رول درلود، په اوس وخت کې قطر باید دغه تګلاره څه ډول تعقیب کړي، قطر د امریکې د افغانستان ترمنځ د تعامل په برخه کې په اوس وخت کې څه کولی شي، دا هغه مسایل دي چې نن په تودو بحثونو کې بحث پرې کوو. په سلامونو مو هرکلی کوم. زه روح الله علیزی یم. له خپلو دریو میلمنو سره هر یو سیاسي شنونکی ښاغلی قاري ذکرالله هاشمي، بل میلمه را سره پخوانی دیپلومات ښاغلی ډاکټر فضل من الله ممتاز را سره ده او د پوهنتون استاد ښاغلی سمسور ساپی ده. تاسو درې سرو میلمنو ته ښه راغلاست وایم. خیر الله پروګرام ته. هاشمي صاحب، تاسو د قطر د پخوانی امیر په اړه څه وایاست؟ د قطر لپاره څه ترسره کړي دي؟ الحمدلله وحده والصلاة والسلام علی من لا نبی بعده اما بعد. علیزی صاحب تاسو ته، ډاکټر صاحب ته، سمسور صاحب ته، تاسو لیدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. موږ اصلي اساس په دې کې داسې انسان باید په هر حالت کې منصف واوسي. غټه خبره دا ده چې د چا په حق کې خبرې کوي باید منصف واوسي او د چا سي مثال د خبرې له چا سره او خدای په قاعده عمومي یې ده چې هغه وایي چې ولا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا، یعنی که چیرې تاسې له یو چا سره خدای نخواسته بد یاست تاسې نو داسې مه کوئ چې عدالت به نه کوئ. رالو په دې کې چې شخصیت د امیر سابق د قطر چې دا زه په دریو پړاو باندې تقسیموم. مهرباني. اول پړاو یې چې کله دی قدرت ته راورسېدو نو په هغه وخت کې قطر ډیر پسمانده و نسبتا نور خلیج ممالکو ته. نو د قطر دغه پړاو ته ورساو چې د دنیا د سیاست په میدان کې قطر ځانګړی سټیج سو، یعنی قطر دې اندازې ته ورسېدو د سیاست په میدان کې چې د دنیا ځانګړی سټیج سو. اوس موږ تنه د افغانستان په باره کې زه په درې تقسیموم، یو د قطر په باره کې، یو د دنیا د مسایل په باره کې، بل د افغانستان په باره کې. د اوسنی قطر بنسټګر دی ده؟ نه، بنسټګر ګوره الفساني له ډېره سابقه په قطر کې حاکمان دي. اوسني وضعیت ته چې ورسوو دا چې قطر دغه حالت ته ورسېدو، دغه د بین المللي سټیج په شکل ته چې ورسېدو ده ورسوو، په دې کې شک نشته. د ده په وخت کې د الجزیرې تلویزیون تاسیس و، نور د هغه وسول، حتی دا د هغه په اصطلاح باندې سیاستمدارانو په اصطلاح باندې چې سافت یا نرم ابزار ډیپلوماتیک باندې کار وکړو، لہذا د ډیر کار وکړو چې قطر دې ته ورسوو. دومه خبره دا ده چې دلته د افغانستان دپاره موږ تاسې ولیدل چې د کوربتوب د دې دپاره چې د امارت اسلامي افغانستان هلته اولین دفتر خلاص شو، دا د ده په وخت کې وشو. له هغه وروسته د نورو عالم اسلامي په مسایلو کې تاسې وګورئ، د فلسطین په موضوع کې، د چاد په موضوع کې، د سودان په موضوع کې، یعنی قطر داسې یو سټیج جوړ شوی ده چې اوس دنیاوال هلته صلح لټوي. اوس مثال درته وایم، دا د ایران او د امریکا په مابین کې شخړه دی، یاري له قطره واړول پاکستان ته، پاکستان کې به کوو خو اخر ته بیرته قطر ته ولاړه، یعنی که ته وګورې اخر پړاو بیا قطر ته ځي. لہذا دا داسې یو سټیج جوړ شوی ده چې دی لابد ده، یعنی دنیاوال اوس ټول سیاست چې د دنیا په مابین کې شخړې حلوي نو څوی چیرې به وي؟ دوحه به وي. دا ټول د پخواني امیر له برکته، دا ټول ده کړی. په دې کې هیڅ شک نشته چې د دغه جي ته ورسول، دغه جي ته ورسول، ډیر جرأتمندانه تصامیم یې ونیول، ډیر په جرأتمندانه باندې کار وکول. حتی تاسې وګورئ دا کله چې د قطر، یعنی قطر سره پریکړه لاره د خلیج ممالکو ډیر په جرأتمندانه په عقلمندانه باندې د هغې اخر ته حل کړل، دا کوم بندیز چې په دې باندې لګېدلی و. او په عالم اسلامي کې په ټولو مسایلو کې تر ټولو مخکې منډې وږي. او دا یو حدیث د نبي صلی الله علیه وسلم ده چې په آخره زمانه کې به التمیم د حق طرفدارانی و دی الثاني چې دا د التمیم د تمیمي څخه ده، د تمیمي قبیله څخه ده چې نبي صلی الله علیه وسلم په دې کې ویل دي چې دی په آخر زمانه کې د حق طرفداري. موږ شخصي نگاه باندې د چا دفاع نه کوو، نه د چا خدای نه خواسته تزکیه کوو، خدای پیږي دی پیږي چې څه رقم حساب کوي. موږ ټول مړي ته دا دعا کوو چې خدای د ټولو ولې هغه څه چې وړاندې کوئ حقایق دي. حقایق دي. ګوره زه هغه شی کوم چې د موږ ژوند پورې تړاو لري،
د موږ ژوند دال تړاو لري چې په دې کې شک نشته چې له 2014 نه بعد چې کله د افغانستان دا موضوع بین المللي سټیج ته ختلی د خبرې سوي دي دا ټول قطر له افغانستان سره کړي دي. زلمی خلیلزاد یو بلې مسلې ته په دې تړاو اشاره کوي، وایي که چیرې امریکا د عراق او د افغانستان په تړاو د ده مشورې منلې وای داسې به نه کېده. کومې مشورې وي چې باید هغه منلې وای؟ ګوره اوس دا اوس نه ده، حتی د ایران په باره کې دا اوس به زلمی خلیلزاد یو څه محافظه کړي. زه په دې ښه کلک عقیده یم چې د ایران د جنگ نه کولو په هڅو کې قطر ډیرې هڅې وکړې او دا سبب هم دا و قطر او عمان چې دا جنگ ونسي په اولو شپو کې. سبب د دغسې قطر ممانعت د دې شي کول، ډیپلوماتیکو چارو باندې فشارونه اچول، سبب د دې چې د سولې وخت بیا پاکستان ته په لاس ورکړو. که تاسو پام کړئ یعنی دا د هغه نتیجه ولا، خو په اخر کې دی بیرته قطر ته راځي سول. نو په دې کې شک نشته چې د افغانستان په باره کې به مشورې ورکړي. په هغه ولې له دې جهته چې قطر ډیر یو وړوکی هیواد ته داسې نه نظامي قدرت لري، نه داسې هغه د اقتصادي قوت قوي ده، خو نرم ابزار په سیاست کې ځان ته خپل کړی. لهذا زلمی خلیلزاد وایي دا د امریکې لویه تېروتنه وه چې د عراق او د افغانستان په تړاو یې مشورې ونه منل سوې. خو رښتیا هم ګوره مثال د خبرې هغه به دا مشوره ورکړي چې تاسو جنگ مه کوئ، حمله مه کوئ. عراق به مثال د خبرې خرابي چې په عراق کې رسېدلی تر 200 دوام لري. تاسو په خپله په دغو شپو کې واورېدل چې هغه هېواد د پارلمان یوه عضو ونیوله، څونه سره زر ورسره ونیول سوه، څو میلیارده پیسې ورسره ونیول سوې. خو دا د هغه جنګ نتیجه ده که نه چې هلته یې فساد هم راوړل، هلته یې ظلمونه هم راوړل. او افغانستان کې تاسو ولیدل 20 کاله جنګ وکول، په د افغانستان کې څونه ناورینونه تېر سول په دې 20 کاله کې، اخر ته امریکا شکست وخوړل. نو لهذا دغه نصیحتونه کې منلي و، نه به امریکا شکست خوړل، نه به افغانستان خراب سوی و، نه به عراق خراب سوی و. نو لهذا په دې کې شک نه بولم چې دا خبره به ورته کړي او ورته ویلي بدیم. نو رالو په دې کې چې موږ په خپله په شخصي لحاظ باندې اولا دته د مسلمانان ټولو مړي ته مغفرت له خدای پاک څخه غواړو، خدای دې ټولو جنتونه فردوس ځای کړي. موږ څه مشکل ده په دې کې چې ټول مسلمانان د خدای پاک جنت ته بوځي. او شخصي نگاه باندې په دې کې شک نشته چې افغانانو سره احسان کړی، د دغه احسان په بدل کې د خدای پاک دته جنتونه ورکي او د خدای پاک مغفرت د ګناهونه وکړي. او په دې کې شک نشته تر دا اوسه د قطر هیواد له افغانستان سره اړیکې ډېرې هغه ترازم هغه بحث کوم هاشمی صاحب. ممتاز صاحب، خودتان شخصیت امیر سابق قطر که فعلا وفات کرد چگونه ارزیابی میکنید؟ چگونه یک شخصیت بود در جامعه اسلامی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. و به نستعین. سلام بینندگان عزیز، خدمت جناب استاد محترم شمسور صاحب، همچنین مولوی صاحب هاشمی و شما. کشورهای خلیجی از وقتی که تأسیس گردیده از سعودی شروع تا قطر هم جزء امارات بود. وقت کشور مستقل و یکی از شاخه‌نشین‌های امارات متحده عربی بود و بعد از یک سلسله اختلافاتی که در شاخه‌نشین‌ها وجود داشته قطر جدا شد، منفصل شد به یک کشوری مستقل. اما در همه نشأت و تأسیس کشورهای خلیجی انگلیس‌ها شما در رابطه با شخصیت امیر گذشته چی میگین؟ همه برنامه‌های قطر که تیر میشه، برنامه‌های قطر است کشورهای خلیجی هیچ تصامیمی را اینا اتخاذ نمیکنن جز ازی که در او امریکایی‌ها شریک بوده باشه، انگلیس‌ها در او شریک بوده باشه. به خاطر ازی که بانی حقیقت امر، بانی از اونا، بانی تأسیس و ایجاد از حمایتش از طرف کشورهای غربی صورت میگیره. یک اصل است. قطر در قبل از اینکه پدر ازی بوده، اولین کاری که امیر قطر راحل کرده، یعنی مرحوم کار کرده، در اون زمان مثل که هاشمی صاحب فرمودن خیلی زیاد کشور از قطر از نگاه اقتصادی، از نگاه سیاسی، از نگاه فرهنگی خیلی زیاد عقب مانده بود با مقایسه دیگه کشورهای خلیجی، با مقایسه امارات و عربستان سعودی. بعد از اینکه یک کودتای سفید کرد علیه پدر خودی، کودتای سفید کرد علیه پدر خود، البته قبل از این بعضی پیشنهادی که ولیعهد بود در او زمان، در او زمان میخواسته که اکثر پیشنهادات داشته میتونه به خاطر از پیشرفت و ترقی و نوسازی قطر
اینا یکی کودتا صورت گرفته و این امیر قطر شد. پدرش در وقت پناهنده بود در امارات متحده عربی در او زمان. اینا به یک سلسله کارهای ابتکارات را واقعا قابل ملاحظه دکتر صاحب کودتایی را که انجام داد به خاطر از اینکه میخواست به قطر کار بکنه. قبل راستی حقیقت یک مسئله است که بعضی ها میگن که مسئله کودتا علیه پدر از نگاه چی یک نوع از نگاه انانات و فرهنگی یک نوع مشکل داره که میگه علیه پدر خود کودتا کرد. اما آن چیزی که در او زمان ما در مرکز تحقیقات امیر محسن بن جلوی که ما تحقیقات میکردیم در او زمان کار میکردیم در مرکز، این قبل از این یک سلسله پیشنهاداتی داشتک، طرحهایی داشتک به خاطر پیشرفت قطر، نوآوری و همسازی با دیگر کشورهای خلیجی داشتک. پدر از اینا او را چی نکرد، نمیخواست و نمیپذیرفت. دیگه بسیار سالها کشمکش بود تا ای که یک کودتای سفیدی صورت گرفته در او زمان که ای تانسته که اونمو طرحها پیشنهاداتی که داشته حقیقت در یک مدت بسیار کم توانست که قطر نه تنها که خود همسان بسازه با دیگه کشورهای خلیجی همسان بسازه، بلکه حتی از اینا که از نگاه اقتصادی هم از نگاه فرهنگی هم از هر مسائل اینا زیاد پیشتم. مثالش قبل از زمیری که در گذشت قطر به کدام وضعیت بود، از کدام امکانات برخوردار بود مردم قطر؟ ما برای اینکه قطر در کشورهای خلیجی که اصل زیادتر از نگاه مثلا اقتصادی فعلا امارات سعودی، کویت چی داشت، برتری داشت از نگاه. عمان و بحرین و قطر اینا در یک چی بودن، سطح بودن. و قطر آل مسئله را به شما خدمتتون عرض میکنم که آل قطر بالفعل از نگاه معیار بین‌المللی ببینی که بلندترین چی داره، سرمایه چی، دخل عایدات فردی، یعنی قطر در جهان دوم است تقریبا از نگاه به این مرحله، یا از نگاه اقتصادی بگم. قبل از اقتصادی مسئله دیگه مهم بود ای که خود قطر در حاشیه قرار داشته. حتی یعنی بحرین که کوچکترین کشور است و ضعیفترین کشور است، بین خود مشکلات حدودی داشتند و لشکرکشی داشتند. در چی یعنی تهدید به چی بود؟ به زوال بودک. بخصوص که اماراتی ها و سعودی ها از بحرین حمایت میکرد. مسئله دیگه بسیار که مهم است برای خدمت، قطر بزرگترین امپراتوری مطبوعاتی را در قطر چی کرد؟ در کشورهای عربی ایجاد کرد، حتی در جهان. یعنی مسئله جزیره، مسئله رسانه‌ای یک بار یک انقلاب بود حقیقت در کشورهای عربی از نگاه آزادی بیان، بحث آزاد. اصلا در کشورهای خلیجی اصلا بزرگترین مشکلی که کشورهای دیگه خلیجی با قطر داشت مشکل جزیره بود که برش مشکلات سیاسی پیدا کرد. موضوع دیگه بود در مسئله قطر بود. قطر با کوچکی که جغرافی کوچکی است، شما ببینید مرکز اتحاد جهانی علمای مسلمین در قطر است. این قطر حتی از نگاه مسئله سابقا مرجع فقهی اهل تسنن و مرکز اسلامی طبعا یا از دستاوردهای امیر گذشته بدن بله سب مرجع چی بوده که مرجع اهل تسنن مسئله فقهی علمایشان در سعودی بود، ولی قطر یک ابتکاری کرده که اتحاد جهانی علمای مسلمین تشکیل داده، تشکیل که در اصل قرضاوی چی داشت قرار داره، آل قرارداغی داره. یعنی فی الحال قطر حقیقتا از نگاه فقهی از نگاه مذهبی مرکز فتوا و مرکز علمای مسلمین در قطر است. سیوم قضیه برای که
قطر نقش بسیار برازنده مهم در عرصه بین‌المللی داشته، در قضایای جهانی داشته. یعنی مسئله لیبیا بود، بهار عربی در عقب بهار عربی که در او داخل بود، مثلا قطر بود. یعنی قطر بود که اینمی حمایت میکرد و بهار عربی که به وجود آمد در کشورهای عربی یک مصدر الهام بخش از طرف قطر بود، حمایتگرش به تعبیر دقیق قطری ها بود که سببش اینمی امیری. مسئله دیگه مثلا این نقطه اخیره برات میگم که از نگاه مسئله ای که میگه که امی تبدیلی چی وقتی که خود گفتن که کودتای سفید علیه چی کرد، علیه پدر کرد، ولی یک ابتکار دیگر هم کرد، تعداد گذاری یک کار دیگر هم کرده که ای در عین قوت خود که قطر به این مرحله رساندگ و در عین صحتش خود پسر چی خود بسیار مسالمت آمیز به شکلی به نسل جوان چیزی که تعهد کرده بود قدرت انتقال داده که بچه خود آورده که یک جوان بوده که امتدادی از امو افکار است. تشکر. ساپای صاحب غبرګونونه څه دي د قطر د وفات شوي پخواني امیر په تړاو چې وړاندې کیږي، دی څه ډول شخصیت یادیږي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه و نیکی هیله علیزای صاحب تاسو ته، ستاسو قدرمن میلمنو، هاشمي صاحب، ممتاز صاحب ته د بحث نه مې ډېر شیان زده کړل، مننه کوم او ټول افغان مجاهد او قهرمان ولس ته. علیزای صاحب مخکې دینه چې د قطر اسلامي او ورور هیواد د امیر د مړینې په هغې ته خپل تسلیت مخکې کړم. اول زه غواړم چې د خپل اسلامي نظام او حکومت د افغان حکومت نه یو ډېره ملي موضوع کې تشکري وکړم او مننه وکړم او دا دې لپاره کوم چې موږ ستاسو پروګرامو کې موږ بار په دې باندې خبرې کړې وې چې موږ ستاسو پخوانی اتل افغان اتل اولین مسلمانو چې فضا ته لاړ او قرآن شریف ځان سره ویوړه او پښتو یې څلورمه ژبه کړې وه چې په فضا کې خبرې شوې وې. دی چې وفات شوی و ډېر افغانانو دغه آرزو هیله یې وه چې د جنازه په وطن کې وشي او په یو رسمي مراسمو باندې وشي. او زه په حیث د یو افغان چې په امریکا کې ناست یم په دې باندې افتخار کوم چې پس د 50 کالو جنګونه، دوه اشغالونه، داخلي جنګونه او هغه چورونه چې په 90مه لسیزه کې وشوله، زموږ او ستاسو د حکومت کولی شو چې په ډېر شانداره توګه باندې د مراسم تر هغه کې چې هر افغان چې هر خوانه چې وسی باید په دې باندې افتخار وکړي. او دا خپله ماته شخصا دومره د افتخار ځای و دې لپاره چې 1928 کال کې شاه غازي امان الله خان یو امر صادر کړی و چې ټول خانان او ملکان خپل اولادونه ولیږي په اردو ملي اردو کې هغه وکړي چې د هغه نه په 1928 کال کې زما مرحوم پلار آصف خان صافی چې اردو ته لاړ او دغه نظم د اردو باندې زښت زیات کار کړی دی. په عربي پوهنتون کې استاد و، عربي ښوونځي کې استاد و، یو کورس د عالي افسرا په نوم باندې هغه جوړ کړ، تورن جنرالي درجې پورې ورسېدل او دا ماته افتخار کوي. دې لپاره د ده نه غواړم چې تشکري وکړم. رای به شما موضوع ته زه په حیث د یو افغان دې لپاره چې قطر د افغانستان سره یو دوست مملکت پاتې شوی دی، بخصوصا دغه د امریکا د اشغال په خاطبه موضوع کې د افغانانو سره زیات همکاري وکړله. د دې لپاره او تر اوسه پورې موږ شکر د دین هغه دوه مخه سیاست چې موږ د ایران نه ګورو او د پاکستان خو مطلقه دښمني موږ سره شروع کړې ده، مګر د ایران نه هغه دوه مخه سیاست چې همیشه ګورو. قطر نه شکر موږ داسې شی نه دی لیدلی. نو د دغه په اساس باندې زه خپل تسلیت د قطر خلکو ته وایم او خدای دې ته جنت فردوس نصیب کړي. او دا یو ښه انسان پاتې شوی دی، افغانانو سره یې دوستي کړې ده. صافی صاحب تبصرې څنګه کیږي د دغه پخواني امیر د وفات په تړاو د قطر؟ داسې ده چې په لویدیځ کې خو چون قطر د لویدیځوالو سره یو دوست هیواد دی، حتی داسې ویل کیږي چې هغه مرکز د ډیپلوماسي د امریکې او غرب په شرق میانه کې
قطر دی چې وخت دغه مثلا مصر ډیر مهم و بیا سعودي عربستان هغه مهم و جدي عمله تر اوسه عربستان سعودي مهم دی امارات مهم دی مګم دغه ابتکارات چې قطر کړي دي دا بیخي ځان جدا کړی دی د نورو ممالکو نه او چې موږ تاسو هغه مخکې مثال ما د افغانستان موضوع ورکړله او تر اوسه پرې موږ افغانانو سره یې ښه دوستي کړې ده دوه مخه سیاست تر اوسه نه دی کړی او بله لویه کامیابي ده چې موږ ګورو چې دغه 2 هفتې مخکې موږ تاسو سره چې بحث درلوده هغه موضوع چې ما هغه اسنادو سره وښودله چې په دې موضوع کې ایرانیان هم پوه شوله او امریکایان هم پوه شوله چې پاکستان په دې موضوع کې د ایران د صلح موضوع کې ډېر دلته د منافقت نه کار اخیسته دواړه خواته دروغ ویلې غلط معلومات یې هغه کوه امریکایانو ته ویلې چې ایرانیانو تا سره دا موضوع منلې ده او ایرانیانو ته به یې ویلې چې امریکایانو تا سره دا موضوع منلې بیا په اصل کې به چې معلوم شو چې هغه امریکایي ژورنالست دا ټول شیان افشا کړله همغه پاره موږ ولیده چې بل اعتباري مملکت دلته قطر او دا قطر بیا دې پاره چې بالکل داسې ښکاره نه شي چې دا موضوع د پاکستان نه اخیستې ده بیا په خپل په کوردوتوب باندې په سویټزرلند کې دا موضوع یې پلورله او هلته امضا شوله او د دې پاره موږ کولی شو وګویو چې قطر افغانانو سره یو دوست هېواد پاتې دی او دا مهمه دی علیزی صاحب چې موږ خپل د عینک خپل د صافی صاحب کله چې قطر له افغانستان سره ښه دوست پاتې کیږي یا هغه څه تر سره کوي چې نن افغانان له دغه مسایلو راضي دي که هغه د منځګړیتوب مسله یا نور موضوعات دي دا د قطر سیاست و که د دغه پخواني امیر ځیرکتیا و چې د سولې او ثبات دپاره کار کوه دواړه چون هلته هغه مملکت خو یو چون امیر لري هغه امیر تقریبا یو مطلق دیکتاتور غونده دی هلته کوم پارلماني سیستم او هغه نشته روانه ازادي چې موږ په الجزیره کې ګورو خپله د قطر په اجتماع کې اونه ازادي نشته نو ټول کنټرول د هغه امیر د دې د کورنۍ تر هغه باندې دی نو دا ابتکارات چې موږ ګورو د خپله هاشمي صاحب چې ممتاز صاحب چې الجزیرې ته یې وویلې چې د عرب دنیا کې اولین دفعه یو آزاده خبر هغه شو جوړ شو بیا د یو ډیپلوماسي او مرکز قطر تبدیل شو زیات په مسایلو کې حتی د فلسطین مسایلو کې قطر ډېر یو مهم رول پیدا کړی او نه تنها چې په شرقي دنیا غربي دنیا کې په شرقي دنیا کې هم یو اعتبار مرکز ګرځېدلی دی او امریکایانو سره خو نږدې اړیکې لري هغه لري او دا مهمه دې پاره دی موږ تاسو ته علیزی صاحب چې افغانان ډیر وفادار خلک دي افغانانو سره څوک چې په ښه باندې مخکې راشي په رښتیا باندې مخکې راشي فریب او هغه پکې نه اوسي د هغې قدر موږ کوو اوس وګورئ د روسیې زموږ په مملکت باندې یو ډېر بد رقم یرغل کړی دلته ډېر کسان وژلي وه داسې کسان ما خپله پیژندل چې د همغو کسانو نه یو زه یم چې مخکې د پلار تصاویر مې وښوده چې دومره روسیې نه نفرت درلوده چې فکر مې نه کوه چې دا نفرت به شاید زموږ زړونه نه لاړ شي مګر ګورئ روسیه مخکې شوله اولین مملکت شو چې دغه پس د تحولاتو نه زموږ حکومت په رسمیت وپیژنده افغانان دوستي په سترګو ګوري دغه شی چې ولیده زما خپله شخصا ډېر کسان نور زه پیژنم چې دغه نفرت زموږ د زړه نه ووته روسیې ته دا یو تاریخي موضوع تیره شوله هغه شوله مګر دا چې دی راغی مخکې شو موږ یې په رسمیت وپېژندلو دا یو دوستي قدم دی او تر اوسه پرې موږ ګورو چې د افغانستان مخالفینو ته هغه غږونه چې د تجزیې خبرې کوي او هره ورځ داعش ډلو سره یو ځای کېږي په افغانستان باندې چې بمبارد کېږي هغه خلک چک چک وهي واصف منیر غوندې یو دیکتاتور ته ورور وایي خپل روسي هغه کسانو ته هغه ځای نه دی ورکړی او قطر هم تر اوسه پرې دغه کار نه دی کړی دې پرځ هغې ته قطر ته د مسلمان دوست هیواد په سترګو باندې ګورم مننه ستاسو درنو لیدونکو دمه لرو بیا هم په خیر لاس هاشمي صاحب د پخواني امیر تګلاره اوس هم تعقیبي که دا فرق کوي چې اوسنی امیر یې تعقیبوي ګوره داسې قطر چې وروسته له هغه د سابقه امیر راتګ سره
قطر یو ډیر غټ غټ ګامونه واخیستل لکه ممتاز صاحب څه یادونه وکړه نو یو بله ښه توب یې دا و چې امیر په خپل ژوند کې د خپل جای خپل زوی ته پرېښو نو تر ډیرو پورې هغه بیا لقب هم دا ورکړل شو چې دا د والد امیر په نامه باندې یعنې پلار امیر په نامه باندې معنا یې دا ده چې د سیاست په راس کې وو خبر پوه شوې یعنې وجود موجود وو لہذا هغه زوی چې راغی نو د هغه حکومتداري په اساس باندې د هغه په اساساتو باندې په مخ ولاړل دا یو دوما دغه موجوده خلک د دغه تګلارې ښه توب احساس کړل چې دغه تګلاره چې دغه امیر والد جوړ کړی و دا تګلاره کامیابه تګلاره ده او دا مثال د خبرې اوس محبوبیت په جهان غرب کې لري په افریقا کې لري قطر د مسلمانانو په مابین کې محبوبیت لري تاسو په خپله وګورئ دا سوشل میډیا وګورئ هیڅوک هم د قطر په ضد باندې څه نه وایي سبب یې څه شی ده سبب یې دا ده چې دا تاسیسات په دا رقم سره شوی ده چې حد الممکن پورې ګوره لکه ممتاز صاحب چې یادونه وکړه دا دولتونه اکثریت اشغال دي یعنی دا اکثریت دولتونه داسې خودمختاره باندې تصامیم یا هغه نشي نیولی خو دوی داسې یو کار کړی ده چې له دغه ممکنه شته ممکناتو چې ښایي دا ځان ته داسې یو شی پیدا کړی ده چې هغه دنیا ته دا ثابته کړی ده چې خودمختاره ده او دنیا ته دا ثابته کړی چې منځګړی هېواد ته اوس په دې سټیج کې د قطر په سټیج کې چې کله بحث وکړې ګوره دلته یادونه وسوه د قطر هېواد هیڅ کله دخالت په دې خبرو کې نه کوي هیڅ هېواد ته مثال د خبرې د افغانستان د امارت اسلامي افغانستان او د امریکا په مابین کې خبرې وي او هغه خلک په دې خبرو کې وجود درلود هغه هم زه هم شاهدان په دې شي باندې چې قطر هیڅ کله په امارت اسلامي افغانستان باندې فشار نه راوړی چې دا منه دا مه منه او نه یې امریکا ته داسې ویلي چې د تا لپاره کار کوم خو داسې یو سټیج برابر کړی چې دا دواړه هېوادونه په خپل مابین کې وکولی شي ازادانه خبرې وکړي ټول امکانات ورته پیدا کړي خلک ورته راولي په مجلس کې کینوي په کوم جي کې تکنیکی یا تخنیکی مشکلات پیدا کیږي هغه ورته حل کړي که دا ډیپلوماتیک وي که دا اقتصادي موضوعات وي که دا نور داسې شیان وي حتی د دوحې په خبرو کې یا په لومړي ځل باندې چې د اسلامي امارت استازو د امریکا استازو ترمنځ خبرې پیلیږي اسلامي امارت ضمانت غواړي چې باید تضمین رامنځته سي قطر ضمانت کوي دا په کم جرات یا څومره په ځان باندې یو څوک باوري چې دغسې یو کار کوي ګوره خو دا غټه خبره ده د سیاست په میدان کې چې ته په یو شي باندې باوري یې د هغه ضمانت کولی شي یعنی بالفعل مثلا اوس ترکیه او مصر او قطر د غزې او د اسرائیل په مابین کې د اوربند ضمانت وکړو هیڅ فایده یې هم نه وکړه نه ترکیه چې تر ټولو په اسلامي ممالکو کې غټترین دولت ته په ناتو کې غټترین اصطلاح عسکري هغه نظام لري نه مصر وکولای سوای هیڅ ونه کولای سوای د افغانستان په باره کې ولی کولای سوای د افغانستان په باره کې د ما په ان باندې سبب دا و چې امریکا هم داسې حالت کې اوس زه اوس څنګه وتښتم له افغانستان یعنی داسې یو حالت کې اوس پکې څنګه سپکې کم صحیح ده او جانب مقابل دلته امارت اسلامي افغانستان د خپله پالیسي په تیرو شلو کلو کې دا دولتو ته واضح کړې وله یعنی د خلکو سره په دې شک نشته چې امارت اسلامي افغانستان خپل ناستې درلودي ټول ورته ثابت شوی چې امارت اسلامي افغانستان دا نه غواړي چې تر افغانستان اضافه کار وکړي مثال د خبرې یا مثال د خبرې نور کوم شیان چې لہذا قطر په ازادانه د دواړو ضمانت کولی شوی د هغه د تښتې ضمانت کولی شوی چې هغه خو پوهېدو چې دا پرته له دې تښتي چې اوس تښته څنګه لاره پیدا کړي هغه لاره پسې ګرځي نو د دې ضمانت کیږي امارت ته چې ورور هغه تښتې پسې دا هسې خپل ضمانت هم زه کوم مثال او د امارت خو ورته ثابت شوی وی چې د مواد مخدر په ضد ده دلته کوم سیاست چې په افغانستان کې چلی دا خاص به د افغانستان لپاره وي د افغانستان د ودې لپاره کار کوي د افغانستان د استقلال لپاره کار کوي د افغانستان د ازادي لپاره کار کوي د افغانستان د مسلمانانو د دین لپاره کار کوي خدمت کوي خپل وطن د خدمت کوي لہذا د امارت اسلامي افغانستان هم ضمانت امریکا ته قطر وکړي مرته اسانه ده او د امریکا ضمانت خو امارت ته کول په دې خاطر باندې چې امریکا په خپله په تښتې و نو په تښتې بریالی شو کله چې دفتر پرانستل کېږي د دغه پخواني امیر په وجود کې د اسلامي امارت دپاره د دغه دفتر په رامنځته کېدو سره کوم مخالفتونه رامنځته سول د څنګه مدیریت کې دا مسله ګوره موږ خو د ټول افغانان شاهدان دي چې کله د قطر دفتر مخکې له دې چې قطر کې دفتر خلاص دلته نور اپشنونه هم ول یعنی دا دفترونه کله داسې خبرې راغلي چې په ریاض کې باید جوړ شي کله بیا په ابوظبي کې جوړ شي کله بیا آخري نتیجه دا وسوله چې دا په قطر په دوحه کې جوړ شو صحیح ده اولین مخالفت د موږ تاسو په یاد ده په هغه وخت کې د افغانستان تیر حکومت وکړو چې دلته ولې بیرغ د امارت هغه ده
بیرغ د امارات ولې زړیږي خو هغه په حکمت باندې دا ورته وویل صحیح د بیرغ د نینې ودروي دا ایسته کې خو ما خپل کار ورسي او په دې مورد کې امارات اسلامي افغانستان هم له خلکو سره دا خبره ومنله چې مشکل نشته موږ به په اخر کې خپل بیرغ ان شاء الله پورته کوو لهذا دغه دې په دې سیاست کې دغه امکانات پیدا کړي دي د ما په ان باندې د دنیا د سیاست په مابین کې په عربي کې صغور ورته وایي هغه خلاګاوي نه دي هغه خلاګاوي صحیح منیجمنت کړي دي یعنی کوشش کړی چې هغه خلاګاوي په سیاست کې داسې رقم سره منیجمنت کې یا داسې اداره کې چې هم د مسلمانانو خدمت وکړي هم د اسلامي عالم اسلامي هغه مهم قضایاوي خدمت وکړي هم په عین وخت کې غرب تم دا وښیي چې دلته یو داسې یو سټیج ده چې هغه نه په غرب سره مثال د خبرې غرب ته تاواني ده او نه نور عالم اسلامي ته تاواني ده او په دې مابین کې داسې کولی شو چې داسې یو سولې راولو چې هغه نتایج ورکړي اوس موږ تاسو په خپله ولیدل د سومال موضوع د سودان او د چاد موضوع په چاد کې موضوع یعنی ډیر داسې کارونه چې په قطر کې سوي دي دا نتیجه هم مسلمانان لیدل و هم هغه لیدلی غرب لیدلی دوحه کې د افغانستان او د امریکې ترمنځ توافق څومره قطر ته اعتبار ورکړ څومره د پخواني امیر لاسته راوړنې راښکاره کړلې نړۍ او اسلامي نړۍ ته چې دغه یوه لویه ګټه ور ورسېده ګوره موږ خو افغانان دلته دایما د په اصطلاح تشکري کوو چې د قطر هیواد له موږ سره دونه د سابقه امیر په وجود کې له هغه وروسته د هغه زوی شیخ تمیم ده یعنی دا وجود باندې له موږ سره څونه احسان وکړل خو په حقیقت کې یو شی به ووایو چې تر ټولو چې ډیر به احسانمند دي د قطر هیواد هغه به 48 دولتونه دي د ناټو او امریکایي له دې جهته چې هغه خلک له داسې معضلې خلاص کړل ګوره امریکا په خپلو تعلیقه دا به زلمی خلزاده ماوري هغه په دې چورت کې اوس کله انګریزان آخري وار کې له افغانستانه په تېښتې بریادل کېدل دلته 1,000 عسکر ووژل شو په خورد کابل کې هغه یو ډاکټر هغه هم د ما په خیال سره پښه پریس والا چې له افغانستانه وتښتېدو نو لهذا امریکا له دغه مسیره ډارېدو چې داسې نه یې چې په دې 20 کاله کې مثال د خبرې 3,000 کسان هم له لاسه ورکړي او د دې تېښتې په وخت کې موږ مثال 50,000 عسکر له لاسه ورکو هلته ټول شته امکانات له لاسه ورکو لهذا حتی امریکا او اروپا ته داسې یو نتیجه په لاس ورکړله چې هغه په اقل خسایر باندې له افغانستان ووتل ته داسې قیاس وکوه چې امریکا په تېښتې وتلی وای یعنی په تېښتې وتلی وای نن خو ټرمپ چیغې وږي چې زه 80 میلیارده ډالر مې افغانستان کې مثال د خبرې امکانات پرې ایښي ده ټانګونه مانګونه او دا شیانې پرې ایښي دي ته یقین وکړه به دا په افغانستان کې به 1,000 میلیارده ډالر پاته وای دا خلک به او یقین هم را سره وکوه چې په زرهاو خلک به په افغانستان کې مړه وای او په زرهاو خلک به دلته بندیان ول نو دا څونه ګټه ورسوله اروپا او امریکا ته قطر د خبرو کې کله دا خبرې ما درته ویل که نه د دواړو جانبو ضرورتونه یې حس کړي وو د سیاست په میدان کې دا یې انډول تسنجول امارت اسلامي افغانستان هم په دې کوشش کې و چې دا اشغال ختم سي افغانان وزنه ختم سي افغانستان خپل استقلال ترلاسه کړي او دلته یو اسلامي نظام راسي دا هدف وو که دا په جنګ راتو که دا په سوله راتو ولې په دې خاطر باندې چې امارت اسلامي افغانستان په سابقه عهد کې مرحوم امیر المؤمنین ملا صاحب محمد عمر مجاهد رحمه الله هغه پیشنهاد وکړو چې باید وغږیږو په خبرو باندې دا مشکلات حل کړو او که چیرې بیا جنګ کوي امریکا بیا موږ هم جنګ کوو نو لهذا امارت اسلامي افغانستان پالیسي واضحه وله چې د افغانستان استقلال غوښت په افغانستان کې اسلامي شرعي نظام غوښت او د اشغال خاتمه یې غوښتله دا 3 هدف یې درلود او قطر په دې باندې پوه شوی چې امریکا او ناټو څه غواړي هغه دا غواړي چې له افغانستانه چې څه رقم وتښتي په اقل خسایر سره په قلیل ترین خسایرو سره باندې له افغانستانه پښې سپکې کړي او له افغانستانه وتښتي لهذا ډیر احسانمند د قطر باید د امریکاو د هغه وي د اروپایي دولتونه وي او په عین وخت کې تاسو خپله وګورئ د غزې معضله سیوله ته یقین وکړه چې د امریکا او اسرائیل ته ډیر تر فلسطینیانو ګټه رسېدل په دې خاطر باندې چې زه په ښه کلکه عقیده یم په دې باندې چې که چیرې د 6 میاشتې نور دا جنګ صحیح د غزه بیا واره کړې وای صحیح ده خو ته یقین وکړه که اسرائیل امریکا ته شی پاته وای بیا به هغه هم په تېښتې بریالی کېدو له هغه ځکه د ایران په موضوع کې ستاسې وګورئ اوس دوی پاکستان ته واچول خو اخر نتیجه کې به قطر ته ځي په قطر کې به دا مشکل اوس هم د قطر ډیپلوماټیک ماشین سیده هغه په دا رقم سره کار کوي چې یقین وکړو د ایران او د امریکا جنگ بم دی وکولای شي نتیجه ته ورسی ممتاز صاحب زمانی که بین امارت اسلامی و نماینده امریکا مذاکرات در شروع میشه شرط اساسی است که پاکستان نباید در جریان باشه
چرا پاکستان در جریان نباشه؟ اگر پاکستان در جریان می بود افغانستان امریکا به توافق می رسید؟ شرط از طرف کی بود؟ من شما سوال کنم. امارت اسلامی می گفت هر چیزی که از بین ما و شما باید باشه به ضمانت قطر. امیر قطر که وفات کرد، بعد از قبل از وفات خود خویی واگذاری کرده بود صلاحیت بسیار با پسر خود تمیم. اولی یک نشان دهنده ای بوده که او متهم بود که به خاطر حب قدرت و محبت قدرت کودتا کرد علیه پدر خود. با او خاطر در امون نشان داد که نه به خاطر چیز، به اوج قدرت و به اوج صحت خود بود که واگذار کرد به پسر خود که تا این تهمت چکنه دور بسازه. موضوع دیگه است که در زمانی که وقتی که ملک سعود در سعودی پادشاه بود، وضع اقتصاد سعودی بسیار چی شده بود؟ خراب شده بود، خیلی زیاد خراب بود. وقتی چیز در اون زمان بچه ملک عبدالعزیز آل سعود اونا جمع شدن تا که او را چی کنن؟ عزل کنن، به جایش ملک خالد بیاید. در اون خیلی زیاد یک رکود و چی در سعودی بود از نگاه سیاسی و از نگاه اقتصادی و از نگاه وقتی که میایه چی میایه ملک خالد میایه یک نوع نهضتی چی رو میبینیم، حرکت سعودی پیشرفت میبینیم. همچنان در قطر مسئله است که یک درس سیاسی نهایت از بحثی است که ما درس های سیاسی باید داشته عبرت سیاسی بگیریم که شخص چی نقش می داشته باشه و همچنان دیگرها. مسئله خودی در اینجا نقش امیر قطر بود یا وضعیت خود قطر هم آماده بود به این مسئله؟ من خدمت پیشنهادها وجود داشت از طرف یک تیم وجود داشت که در رأس از تیم جاسم امی وزیر خارجه یا معاون صدر اعظم و وزیر خارجه سابق قطر که معاون صدر اعظم بود در رأس از این تیم. این نهضت نوینی که در قطر چی بوده در رأس از این تیم وزیر خارجه بوده در اون زمان که اینا پیشنهاداتی داشتن به خاطر تغییرات اقتصادی و پیشرفت‌ها و همسازی و نوآوری و هماهنگی با این جدید. اما امیر سابق قطر پدر امیر مرحوم اونا اصلا مخالف اینمی روند کلاسیکی در خلیج شیخ نشینی که وجود داشته اینمی روند متمسک به اینمی بوده و نمیخواست که کوچکترین چی بیاید تغییرات بیاید. اینا در عقب اینمی در خطر که بوده تا به حال اونمو تیمی که بودن به خاطر نوسازی فعلا اونمو تیم وجود داره. دکتر سه وقت برنامه کم است. امروز قطر چگونه است اعتبارش در سطح دنیا و در رابطه به افغانستان امریکا کرد که باید به تعامل یا رسمیت برسه چقدر میتونه رول بازی کنه؟ ببینین قطر نقش قطر در عرصه بین‌المللی سیاسی در حتی در عرصه داخلی یعنی مسائلی را که ابتکارات را که قطر کرده در عرصه بین‌المللی باور کنید که 1000 مرتبه بزرگتر از حجم جغرافیش است. این اهمیت قطر که بگوییم. قطر از مسئله عراق گرفته، از مسئله سوریه گرفته، لبنان گرفته، مسئله در مصر گرفته، بهار عربی، سودان گرفته، مسئله افغانستان، موضوعات خیلی زیاد نقش خیلی زیاد برازنده و مهم داشته. امروز سیاست را که در قبال افغانستان داره چگونه است؟ ببین قطر اولین کشوری بوده که روابط خود با اسرائیل با از باز کردن نمایندگی تجارتی در اسرائیل و این یک نوع ممتاز. دیگه تر بریم سوالای ما میمانه. قطر چطور است نقشش فعلا در سوالا میگریزی یا جوابا میگریزی؟ دیگه طرف میری سوال میمانه. بفرمایید. نقش قطر در وضعیت فعلی افغانستان چگونه بوده تا باله؟ در عقب تحولی که در افغانستان صورت گرفته بخصوص در تحول اخیر سقوط جمهوریت که بود قطر خیلی زیاد نقش برازنده داشته. دیگه مسائل شد فعلا تا 5 سال چقدر افغانان راضی هستن از قطر؟ من خدمت شد بزرگترین قضیه بود که تحولی که به وجود آمد در لحظه اخیر بدون خونریزی بود. این از جمله ابتکارات قطر همچنان
از جمله اونمو درایت و صلاحیت کسایی که در کابل داخل شدن امارت اسلامی ای بوده. یک موضوع دیگه که تا موضوعات مردم دیگه نمیکنه، اینمی که خونریزیش نشد، اینمی که عفو نشد، عفو صورت گرفت در امارات، تحولی که در آمد در این لحظه که همگی در لرزان بود، واقعا مثل سابق واره که در افغانستان. مسئله دیگری است که قطر نه تنها مسئله است، یک موضوع رو باز هم اشاره میکنم که هر کسی که هر کار میکنه فکر کنه که هر کشور میکنه این مسئله مصالح تبادل مصالح است، مسئله مؤسسه خیریه نیست، نه قطر نه سعودی نه امریکا نه کسی دیگه. مسئله این است که قطر تا به حال اونمو تلاش و سعی که داشت به امنیت افغانستان، صلح به افغانستان که داشته تا به حال ادامه داره، در نصف راه اعلان کرد. تشکر فعلا دکتر. قطر یگانه چنین که فعلا ما قطر یگانه مرکز شده که ما میتون دروازه برای ما شده که از اون طرف ما روشنی رو میبینیم، به خاطر چشم انداز است بعض مشکلات مسئله هایی که با افغانستان مواجه میشه و با دیگه کشورها مواجه میشه. قطر خیلی زیاد نقش مهم و اساسی برای زنده داره. تشکر درنولیدونکو دمه لرو. بیا هم خیر الاست ساپای صاحب دوه شخصیتونه وایم، یوې خواته د امریکي سناتور له مرګ سره اسلامي نړۍ زیاتره هیوادونه د افغانستان په شمول په مثبت نظر باندې دي، ځکه چې هغه په افغانستان کې جګړه غوښتله، هغه د دې لامل سو چې باید په لویه کچه تلفات انساني رامنځته سي. بلې خواته د قطر امیر وفات د چې په هغه باندې ټول غمرازي کوي، تسلیت وړاندې کوي. د دغه دواړو په اړه که تاسو ووایاست. سناتور لنزي ګرام د مرګ په اړیکه باندې به داسې ووایم چې دی خپله په امریکا کې ډېر یو منفور انسان و، بدون دینه چې د دموکرات ګوند خلک کسان او هغه ټول آزاده فکره کسان چې هغه انساني جذبه پکې دي د ته حتی د یو حیوان یو وحشي په سترګه باندې کتلی، چې د انسان به دغه یو څو موده مخکې د یو رنګه نارې وهلې چې په غزه باندې باید اتومي بم واچول شي. هر نقطه د نړۍ کې د فقط جنګ غوښته کس حتی خپله دغه ټرمپ سره د ټرمپ ته ډېرې بدې کنځلې کړې وې. دی اصلا د ټرمپ ډېر مخالف کس و، هغه کسانو نه و چې ویلي و چې زه هېڅ وخت ټرمپ نه غواړم چې رئیس جمهور شي او که هم شي زه کوشش کوم دا نه کوم هغه کوم، مګر د افغانستان دپاره دغه شخص سناتور څه کړي وه؟ بالکل همیشه فقط هر ځای کې دا جنگ غوښت، نورم جنگ وسی و د افغانستان نه چې د وتلو خبره به کېدله د به ویلې چې نه مونږ که لږ ذره نوره قویتره سلاح استفاده وکړو بس کامیابه کېږو. بس یو څو موده نورم چې پاتې شو نور قوي سلاګانې او د باندې به یې سترګې پټولې چې د مور د بم مور او خور او پلار ټول شیان په دې بیچاره ولس باندې استفاده وکړه، خو هېڅ نتیجه هغه نه کړله. د فکر نه کوم د قطر امیر په باره کې ډېر نظریات دلته وسي، فقط هغه د رسمي اعلامیه چې د وزارت خارجه او د سپینې ماڼۍ نه به خپره شي، هغه کې به فقط وایي چې دا یو ښه کس و. که چیرې د قطر او د افغانستان اړیکو ته راسو، قطر نن هغه هیواد ده چې افغانان په دې راضي دي چې خپل نقش د یو ښه منځګړي په صفت ترسره کړي. که دغه مسؤلیت د پاکستان وای، نن به د افغانستان د سولې مسله کې دوی کوم ډول رول لوبولی وای؟ افغانستان کې باید مطلق صلح نه وه که دا پاکستان وای. څنګه چې مونږ هغه 92 کال کې یو دفعه ولیده چې په راولپنډۍ کې هغه حکومت او هغه خبرې چې شوژړې، حتی چې ملل متحد بنسوان ټول پلانونه ناکامه شول او افغانستان مطلق خراب شو، افغانستان چور شو، تباه شو، ټول هغه زموږ ستاسې وزارتونه د بین نه لاړل، هغه زیربناین د افغانستان. دغه سناریو به دوم دفعه شوی وه که ده کې پاکستان وای. په دې مسله کې زه قطر مملکت ته چې ګورم بیا هم د همیشه د یو افغان د عینکو نه ګورم چې ده ما سره څه شی کړي دي. صحیح دی، په دې کې ورنه تشکري کوم چې د
د افغانستان د صلح مسایلو کې کومک وکړ او زه هاشمي صاحب سره هم نظر یم چې زیاتره کومک د هغه سره وکړ امریکا او ناټو سره وکړ چې هغوی په فرار کې و او ډاکټر صاحب خلیلزاد بار دا خبره کړې ده چې هغه سناریو د اول افغان انګلیس جنگ نه چې مکناټن دلته ووژل شو ډاکټر برایډن چې هغه تصویر هم دی چې په اسب باندې تنها جلال آباد خواته روان دی هغه سناریو دلته هغه نشي او بل شي کې چې زه د قطر د هیواد نه او دغه امیر نه خوشحاله یم چې بلې ډلې ته یې ګورې ځای نه دی ورکړی دا موږ ته مهمه دی زه ګیله هم د قطر نه لرم ګیله دا لرم چې ولې تر اوسه پرې د افغانستان حکومت په رسمیت نه دی پیژندل شوی روسیه مخکې شوله دا قدم واخیسته د تر اوسه پرې دا کار نه دی صافی صاحب بس پای ته رسو څه غواړئ له قطر څخه په اوس وخت کې د افغانستان په تړاو په قطر نه دا شی غواړم چې افغانستان سره باید کومکونه وکړي قطر زښت زیات شتمنۍ لري د دغه بغانه باید هغه وکړي دغه د افغانستان مخالفینو د افغان د تاریخ مخالفینو ته د افغانستان دغه تجزیه خواهانو ته لکه څنګه دغه کار چې ایران په دغه هفته کې وکړ هغه کسانو ته هغه ورکړه دا ټول افغانانو په زخمو باندې هغه مالګه چې ایران واچوله زما په یاد دی چې په د ایران باندې چې حمله شروع شوله د دغه ایران سفیر ستاسو پروګرام کې راغلی و دلته یې ویلې چې زه د افغانانو نه تشکري کوم چې افغانان داسې خلک دي چې زمونږ څنګ کې د بد وخت کې ولاړ شي نو زه هماغه ګیله نن بیرته د ایران د سفیر نه کوم هماغه وخت وعده وکړله چې مونږ به زر تر زر د افغانستان حکومت په رسمیت پیژنو تر اوسه پرې نه دی کړی دوه میاشتې چې لږ ذره په دغه تفاوق کې دی فکر وکړه چې جنګ ګټلی دی زر که د لاړله د افغانستان مخالفین راوستله زه دې پر د افغانستان مخالفین وایم چې هغه خو هغه کسان دي چې 92 کال کې دلته زموږ په ښځو باندې تجاوزونه کړي وه مننه صافی صاحب پرېکړې کړې وه کابل یې چور کړی و دا هغه کسان راوړي دا خو دا رقم کار موږ سره قطر نه دی کړی په دې کې مننه کوم او قطر باید ته زموږ هیواد په رسمیت وپیژنې او رسمي سفارت باید هلته خلاص شي هاشمي صاحب په اوس وخت کې د قطر څخه د افغانانو غوښتنه څه ده چې باید څه ډول رول ولري د افغانستان په تړاو زه دوه خبرې کوم اوله خبره خو د لینسي ګراهام د خدای پاک له فرعون او حامان سره حشر کی په دې کې شک نشته چې دا د مسلمانانو په وینو باندې یو لعنتي شخص و او دا اکثریت سیاستمداران دي د دنیا صهیونستان دغسې دي نور انسانان نه بولي دا د بن غفیر په شکل نتنیاهو په شکل باندې دا د هغه خلک دي چې د بشریت په ضد دي بالخصوص د مسلمانانو په ضد خدای پاک قرآن شریف کې وایي لتجدن اشد الناس عداوة للذین آمنوا اليهود والذین اشرکوا یعنی شدیدترین د عداوت چې لري له مسلمانانو سره یهودي لري او مشرکین لري خلاصة الکلام چې هغه د خدای پاک په خپلو لوړو او علیا لعنتو گرفتار کی په دې کې شک نشته چې دا هغه د نبی صلی الله علیه وسلم مخې ته وایي دوه جنازې رالې یوه جنازه تېره سوه وایي مستراح منه بله جنازه راله هغه ته ویل چې مستریح نو بیا صحابه پوښتنه وکړه چې یا رسول الله یوه جنازه ته دې ورته ویل چې مستراح منه معنا دا لري چې له ده چې خلک په امن کې سو مځکه په امن کې سوه چې دا ښه سو خلک ځینې خلاص ول نو لینسي ګراهام له هغه خلکو څخه داسې مستراح منه لعنت دی خدای پاک دې باندې وي نو هغه چې خلک خلاص ول دیغه له شروره زوام د امریکا ملت هم جن خلاص شوی ده او په عین وخت کې دلته د شیخ تمیم داسې په دې کې شک نشته چې دنیا کې ډېرې لوړې او ژورې دي مشکلات دي دلته دنیا ده نو په دې کې شک نشته چې خدای پاک دی مستریح هغه ته وایي د دنیا له غمو بیا نبی صلی الله علیه وسلم صحابه ته ویل چې مستریح هغه ته وایي د دنیا له غمو خلاص بس آخرت ته ولاړ ان شاء الله چې جنت مخته څه باید وکړي قطر دومره خبره دا ده چې باید موږ د قطر امکانات له روسیې یا له چین سره له د ابرقدرتو سره قیاس نه کوو ما چې مخکې ویل چې قطر کوشش کړی چې له شته ممکناتو څخه په سیاست د دنیا کې له هغه څخه استفاده وکړي د مسلمانانو دپاره او د خپل قضایاو دپاره او د خپل د قطر د سټیج لوړېدا دپاره نو هغه شته امکانات دا ده چې قطر دا اقدام بالکل نشي کولی چې افغانستان په رسمیت وپېژني صحیح ده کوشش کوي نور دولتو ته وایي چې یو رقم باندې داسې یو رقم حالت راسي چې دا اعتراضونه ورته ونه پاروي اوس دا قطر په دې اوسنۍ حالت کې ډېر دښمنان لري ګوره اسرائیل بار ویلي چې قطر باید موږ په اتوم ویلو
جزیره باید باتوم ویلو د جزیرې دفتر په غزه کې اول واري مخکې وویستل. نو دا ده چې دښمنداري د قطر په دنیا کې سخته ډیره ده او قطر ابرقدرت نه ده. دې کې باید پوه سو دی ابرقدرتانو په مابین کې کوشش کړی د ځان ته داسې یو سټیج پیدا کړي چې هغه خلک مرترانه ونه پاروي. نو دا رسمیت غوښتنه له قطر څخه موږ غوښتنه نسو کولای په دې خاطر باندې چې دا امکانات د دنیا په سیاست کې دی نه لري. مننه. له روسیې سره باید مقایسه نه کړو. روسیه خو یو ابرقدرت ته له امریکا سره بالفعل ټانټې وږي او کوشش کوي چې د دنیا دوم ابرقدرت سي. درېیمه خبره دا ده چې قطر له موږ سره چې په خپل شته ممکناتو کې کوم شی کوي د دې موږ بالکل تشکري ورسره کوو. په دې کې شک نشته چې د کومکو په ارسه کې د نورو شیانو په ارسه کې کاګر چې د دې ګټه هم پکې شته په دې کې شک نشته چې په دې شیانو کې مننه هاشمي صاحب. څلورمه آخري خبره کوم. ګوره امریکا او اروپا ته د افغانستان په سوله کې کومه ګټه رسیدلی یا ایران ته د ایران په جنگ کې دی ته رسیږي یا د غزې په جنگ کې دی ته رسیږي. ګوره دا د صلح په نتیجه کې ورسېدلی. یعنی قطر دې ته نه ده کړی چې هغو ته بیکار کړي. یعنی زه داسې نه وایم چې هغو ته یې کار کړی هغو ته یې ګټه رسېدلی. خو د دغو کارو په اساس باندې د آزاد سټیج په اساس باندې صلح خلکو صلح ته د غوښتنې د هڅونې په باره کې ګټې ورته رسېدلې دي. مننه. لهذا امریکا هم له دغه وضعیت ډارېدو چې به داسې چیز د انگلیس پروسه به ممتاز صاحب چند ثانیه شما چی میخواین از قطر از این به بعد برای افغانستان؟ هر کسی که علاقمند است به افغانستان علاقمندیشان به اساس اونمو منافعشان است. در منافع قطر فعلا در چی است؟ منافع قطر در افغانستان است که افغانستان قلب آسیا است. افغانستان حلقه وصل بین کشورهای خلیجی و کشورهای عربی جنوب آسیا و آسیای وسطا است. افغانستان غنی از معادن است. افغانستان از نگاه اقتصادی خیلی زیاد یک منابع سرشار دارد. پس چی باید بکنه قطر در یک وضعیت؟ قطری ها فی الحال اینا تلاش دارن، فی الحال فعالیت دارن. قطری ها به خاطر استخراج معادن افغانستان، به خاطر سهم گرفتن در اقتصاد افغانستان، به خاطر سرمایه گذاری در افغانستان اینا کوشش میکنه که اول امنیت تامین شود در افغانستان. بعدها که افغانستان یک خیلی زیاد آینده سرشار داره به خاطر اقتصادی معادن افغانستان به او خاطر توجه دارن. بعضی کسا به این توجه میکنن افغانای مصادله و فکر میکنن که اگر یک کشور مانند قطر و غیر قطر و چین و کسای دیگه علاقمند است به افغانستان به خاطر اینکه مردم افغانستان بسیار یک جوانمرد است یا مردم افغانستان خواهرخواندگی با اینا داره. نه مسئله نیست، مسئله تبادل مصالح هست. ما وقتی که با ما تعامل میکنن حتما اونا مصالح خود در نظر گرفته مصالح تشکر دکتر صاحب، هاشمي صاحب، صافی صاحب، درنولیدونکو تاوده بحثونه پر همدې ځای پای ته رسیږي. د خدای په امان. له لیدلو مو مننه.